طالبانو سوله وکړی د جګړې په ضد د هلمندیانو شعاع. سوله غوښتونکو خپل سفر نن پیل کړ. جګړه ده، بده جګړه ده، ټول دنیا ته معلومه ده، سیمې ته معلومه ده چې واز خوراکي افغانان دي او په یو بدلیل مرګ هر ورځ مري. دی غاړې تم هغه غاړې تم ولسونه په تنگ راغله او دا یو طبيعي راټوکېدنه رامنځته شو چې بل اخر سره منسجم شول. د نوي کال په دریمه لهکرګا کې یو لوبغالي ته نږدې موټر بم چاودنې ګڼو عامو خلکو ته مرګ ژوبله واړوله، لکه دغه ماشوم د ډیرو کورنۍ ویرجنې شوې. هلمند د افغانستان جګړې اصلي میدان او د مخدره توکو د تولید لوی مرکز. د طالبانو پراخ ګډون ښایي د جګړې په وړاندې د سولې غږ له ستونزو سره دلته مخ کړي، خو هلمند کې وروستي برید خلک د سولې کمپاینونو جوړولو ته اړ کړل. آریا احمدزی، بی بی سی، کابل.